بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين، وأعوذ بك رب أن يحضرون. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قيل لرسول الله صلى الله عليه وسلم أي الأديان أحب إلى الله؟ قال الحنيفية الصمحة أو كما قال عليه الصلاة والسلام. دا آيات كريمة شتا سمخش تلاوت سا دے آیات کریمہ چھے اللہ جل شانہ تاسو مشتا دا حکم فرمیلائے دا شتاسو شیطان وسوسونا شیطان چالونا شیطان مکرونا ما بانے پناہ غاڑو ان دے شیطان تاسو خپل قوت باندے او خپل طاقت باندے خپل اوشیاری باندے دے وائیں تاسو نسو خلاصے دائے الوطا ما والا پناہ چکل تاسو اسیلو کو بے ما سر قوت تدا اے دے شیطان تاسو زو دے مکرونا وسوسونا زبا تاسو خلاصوں. بزرگان شیخ العرب والعجم عارف باللہ حضرت مولانا شاہ حکیم احمد اختر صاحب نور اللہ مرقدہ لا فرمائی چ شیطان دا ڈیر مکرونا ڈیر چالونا ڈیر وسوسے دا سے مکرونے دی ڈیر کسان دے مکرو شکل گرفتار سل او وسوسو شراغلا نو آخر تا دماغ و اشار نو اکڑا دیرو غریبانو خود کشیگانے اکڑے دا سی با دیدائل انداری تسیخ کی دا سی وسوسی و ترواشی شتو پا جان ایرانی چه نسو کا کمچ اسلام کمچ نسلام لایو قوت تا چھے اللہ جل شانہ والا پناہ دا چھیگا والا پناہ واخلے تو ادب ظالم نہ تو بچ سے دیو جنا قرآن عظیم شکلا تلاوت سڑا کینو قرآن کریم نہ تلاوت نہ مخش اللہ جل شانہ تاسو مشتدہ حکم لا شکلا تاسو قرآن پاک وایو نو دے شیطان مردود نہ رٹلی سلینا ما والا پناہ طلب کو تاسو دا دوال شیطان وال مثال بزرگان لا سے ورکئی کتا سو بقتلی شکوم غٹ کسانی نو یگو مکاناتو باندے لا بیٹک باندے غٹ غٹ سپی حفاظت پہ پارا درولی بے ادب سپی باندھے چھ ورجی ہے کنا ہر کس دا طاقت نہیں چھ بدف سپی باندھے ور تیر سے اکور تو ورجی چھ چورا شوک طاقت چھ اگاٹی کرن دا غرا سپائے دا سے اکڑائی نو دا شیطان دا یو سپائے دا ہو چونکہ اللہ جل شانہ ڈیر لو ذات تا نو دوال سپائے ڈیر کٹ دا ڈیر کٹ سپائے دا خدا کا سپی وال مالک چی گا نا بید خپل کو اڈونا جوڑ کڑی خپل روش دا اکڑا اس پار نوش ملگرہ ورسی آن دا کور تا گڑی بے سپی تا خیلی چی اشارہ کئی بے سپائی چی نکئی نظاران شیطان دیر غٹ سپائی دا دیر کا اخلی چی راغ لے کا نا اخلی پریٹ دا ہی نا خوالا جرشان ہوا سپائی دا اللہ والا پناہ واخلے
نو اللہ جل شانو سر دا سی قوتا چھل دخ پیبا دے خیر و آفیت سرا خپل رحمت کور تا گڑ کی اچھ شاید نسی بگڑاو کوائے چھکلا اللہ جل شانو والا پناہ سڑا و آخلی نو دا دا شیطان دیرے وسوسے دیرے وسوسے مختلف وسوسے زڑو چھ دایا چھئی او گناہگاران امتقین خطا چھ اللہ وال آکسان لیپ وسوسو ذریعے سر پریشان ای وسوسے چا تورا چا وکلا وائم دا وسوسے رہ جی قلت لغا سے خیالات رہ جی قلت لغا سے وسوسے رہ جی بے چھ کلا دے وسوسے حقیقت نا او دے علاج نا سڑا خبر نہیں بے سڑا دیر زیاد پریشانی دمرا پریشانی چکل کلا سڑی ایچ گناہ نہیں کڑے انا گناہ شریعت چھ گناہ ایگا توائی انا دے گناہ گاری اللہ بازے کسان جان او کا مسلمان نہ گنی ویدو کا ایمان نہ خلاسی ہیں لا لگا وسوسو دی والے پریشانی نونن مجلس چھے تاستا نے شیطان وسوسو باری چھے چھ خبری کیے دی او اندے وسوسو نہ بیا چھے کلا وسوسی دیر سی بیا وہم لجوڑ سی وہمین متاسو قدلی ہر غچے مختلف وہم چوک پاکیاں نا پاکی چھے وہم کئی چوک اولاس چھے وہم کئی چوک کپڑوں میں جنے چھے وہم کئی چوک بیا وای ما دا خیال اترا غلا اللہ سے دا وسوسی دی راجی اللہ وسوسی راجی خو جدا وسوسو بانے چوک اختصیا علاج دسرا نہیں لا دے والا کی کت پتا نہیں ہوتا بیا دیر غٹ پریشانی جوڑے شات نقصانات تا بیانوں چھے کہ وہم علاج دے ونک بیا دا چس نقصان سڑی تور کے نو دے بارے چھے حضرت اقدس مفتی اعظم پاکستان جامع شریعت و طریقت حضرت مفتی رشید احمد لدھیانوی رحمت اللہ علیہ یو کتاب لکھ آئے وہم کا علاج وہم کا لاوس نہ پائے دوس مندی جنا ما ڈیر تلاش کو مند میں نہ مخش ڈیر وقت مخش مامو تالا کڑاؤ او اللہ جل شانہ ہو پسوونو کا سان دے وہم او وسواس بیماری نا دیری سالے ذریعے سر اللہ پاک لاس کڑی ہو نو بس ماتا اللہ پاک اس روایت اللہ چیارا دخ کتاب والا شور و خلاصہ ذہن چی شیخ خلا ملگرو تا سڑا بیان کی کدا ایسی اللہ سے کسی چی وسوسو شکاری لا پاکیا نا پاکی بارے چھے لا نور وسو بارے چھے تائیں وسوسے خلا کا ہر چھاتا ورجی اولیان دیز نخلاص خوب اے بازے کسان دیر زیاد پریشان کیا بازے اکڑی نو ایغا والا خلاصا اوش اکی معلومات رحمت اللہ علیہ والے خبرے اوش نور بزرگانو والے خبرے لا مال تاسو مخش پیش کا ہوسی اس طرح کو چونکہ خپل مال ستانا دا چھے پیش کو انزاغا دا سے مال دا چھے پا دغ مال بائیں چوک بیا بوتا نسیش دوائے یہ سڑا کہ خپل مال پیش آئی کا نا اجاز مولی سا ستا کنسا اس طرح یہ سڑا خپل مال پیش آئی کا نا چھو تو آئے چھے دا شاید دا مشین دا دا مثال شاید دا ملٹی نیشنل کپنے والدہ لا میڈین جاپان دا لا میڈین چائنا دا دا چھے گاک تا ہوائے بیدا شو پتوی تا ناکلی اکا اتو آئے چھے دا ما خفلا جو اکرا میڈین گلباز دا مشین ما خفلا جو اکرا دا زیخ پلا دا معیرین پس چیاد آئی مطا چھے خیال دا مطا گاک بتائی دا خفلا ترش ہو رہو مطا سریشا بچار دا
نو دالا چې دا بزرگان او المال حکیم الامت رحمت الله علیه مفتی رشید احمد صاحب رحمت الله علیه دما شیخ مرشید او دما آقا او سردار حضرت اقدس حضرت صوفی شاہ فیروز عبداللہ میمن صاحب دامت برکاتم او دما دادا شیخ شیخ العرب والعجم عارف بالله حضرت مولانا شاہ حکیم و اختر صاحب رحمت الله علیه دے بزرگان وال مال دا اللہ جل شانہ دے مشتا دو پخاطر باندے دو وال چکم علم او عمل او درد دلو اللہ دے وزر تاسو مشتا نصیب کی نو تاسو چے مثال دا خبر آرو لاو بزغ نیت باندے آرو شر اللہ مفتی رشید احمد صاحب والے خبر دی او دا امید دا اللہ جل شانہ ذات نا چې کچیرے سا دا خبرے پا دغنیت باندے واروے دے زنانا مردانا نو چی سرنگا اللہ جل شانہ اگر رسالے باندے اللہ پاک دیر کسان وہم غند خراب بیمارینا اللہ پاک شفا ورکڑے وا دے بیان سر چونکہ خبرے کو ٹولے دے والی دی لا بیان کا چاہ سید کے دل سرا بے لغاو لاروے دا امید دا اللہ جل شانہ ذاتنا اللہ پاک سے دب برکت سرا دا سے ہوکی چی دے سرا با اللہ پاک دوالے وسوسے ادا وہم ادا پا زاوگیرت پہ اللہ پاک ختمائی دا وہم دا وسوسے دا دیر خراب شایدہ وسوسے والا کی کت تا استزرشوں چی وسوسہ چیشتوائی وسوسه و پیزنه چرنگا حکیم الامت رحمت الله علیه وسوسه وال تعریف کڑایا دا چه وسوسه دیتا وای چه بغیر دی اختیار نا یو خبر ازڑا چه رای سی ازڑا بانده وارد سی غلط خبر آئی گناہ آئی اچ اختیار تھا وہ اللہ پہ چلے گی اللہ پدر باندھے واری دسی اور ادھر باندھی اللہ سے اللہ سے اللہ سے دگا تھا وسوسہ آئی یو ہی خیال گندا خیال ایو ہی وسوسے دا گند خیال دے تو آئی چ سڑائے پتہ بے راہ لائی چینا سے تنہائی سے وہ زین تشمد دار مزیدار خونه سے تیرا استغفر اللہ مزیدار خون لگا نا بہرحال تا ش جنکای دین ترا ولا وہ سوچو نہ پکاو خوندو نہ زندہ خلا د سر رگدا کوا خیالی پلاو پخاو د سر نور بکواسات کوا فلم نے مخت قتل ادا فلم دین ترا ولا واسطو رہی تیرا او لا تنہائی گانے پوا دا او جنکای د زین ترا وستا جنکای نہ خوندو نہ خلا مجلسان و سرا کاو قتل و سرا کاو ان اور بدمعاشانے کیا مثال تھوڑا تو معلوم ہے دی دیتا وائی گندے خیالات دا حرام ناجائز دا او دے گندے خیالات و جنا چھ بار بار سڑائے تنہائی گانے پدغا گندے خیالات و آبادائی نو گندے خیالات و آبادا با عمل کیا لا سرب جوانی بیت الخلا چھ برباد ہے دا عمل بخام خا کیا دا ملعون عمل دا لعنتی عمل چنن نوجوانان دیر بچی گرفتار دی فلم گورا زنکی تا گورا جنکی تا گورا نو سیخ تصویر ذہن چرائے دی اوہی تصویر ذہن چرائے دی اس تنہائی چی بس چی تنہائی چی کے شیطان سیخ تر اور دی آشا کل مختر آولی ایگا نا حرام لذتو نا حرام خوندو نا خلا نو چی حرام خوندو نا خلے نو عمل باقا سے حرام کیا لعنتی عمل بکیا جوانی با لاس سر برباد ہے لا لاس سر جوانی برباد ہے والا ملعون عمل لا چکیمت پورا جبا ہر طول مخلوق مخشبا دے لاس ناغر روانائی دے نظر تصریح قوائن سے چھپا وائیں ہو مجبوری دے را شیخ و مرشید دغا درد دل دا پکار دا چنن دا ماشا گرفتار دا بچے نیٹا فیس بک کا موبائل نوجوانان کم جی طرح سے بولی دی چور جمخ سے یو مفتی سوال یو لو در لوم وال تحریر ما کاتا یو کس استفتا کڑے وا تحریر و لجلا و چا حضرت لخو دیر خراب گناہ چی مبتلائیں چا خراب گناہ چی مبتلائیں خراب گناہ دادا
شما خپل خورجی سره تعلق راغلای دا دا خبره خو سرو بیان اوله سرو بیان ته رنگ ور کول نوی الله دې مست عبرت نصیب کی چې دا اوس اوس زمانه خبره ده اوس مخکې خدا کیته نه وي مخکې خو دوره سوچ چانس لا کوای چې هره پردې زنانه باره چې سوچ نس لا کوای دا زمانه ده چې نیټه فیس بک او موبایل کوم چې موږ ورسولو آیسا چې دغه چې تا لیبره سندلې ده نو ما تا که زه بیانات کوم ما ته احتیاط چوره پچار ده ما ته شریف پر ده چوره پچار ده ما ته زنانه او چوره لرې کې دا پچار ده ما ته زنکیو نه احتیاط چوره پچار ده اکه زه وایم چې نه زه خو بیانات کوم امرض کسانو ته ګوره چې پابندۍ چې نه کېږي یار زه کترور سره خورجې سره مثال نور غیر محرم سره ترلو سره زه خو ناسته پاسته کوم هغه تنہائی شي هغه پرده نه کوم ما خو هیڅ نه کړي برباد ہے برباد شیطان بگٹ کڑا ہے برباد ہے نور جان برباد ہے چې څوره بس یې څنګ ته یې بس هغې هکه یو ورته لیدل شوري کړه بیا به دې بربادیانو نه نسی بس لوی لوی بزرګانو ته چې کوم دا کپڑې په سر ور وتړلې بیسے چرائے بیانات کیا بس لا مثال تو یا داس ہیں اللہ سے ہیں اترے چھ ماخول خورجی سر تعلق تھا چھو چھو وار زنار نہ اسلا اس ملا تعلق تھا بار بار تو وہ کاشم تو وہ بھی ہم آتا کم ولی بازے پوروش مثال غی سر نزدو کرونا ارش درانوار حتی چې دې خورجې ته مې حمل ولګېده چېرې داسې طریقه روښه وه چې دې ګناه نه زه صحیح توبه وباسم تا سوچ وکړو چې خواهشات دور اسمان ته رسېدلي دي چې یو سړی خورجه نه معاف کوي خورجې باندې دا نه دا اړه نو غیر محرم چې تا پرده ده زندې یا تا ته نکاح سره حلالېږي هغه نه چوره احتیاط په چار ده دا چورا پردہ نہ پیزنو او پردہ نو کو احتیاط نو کو خپل کوروالے باندے احتیاط نو کو خپل کوروالے باندے غیر محرم کسان نو تمنے کو لازا خپل غیر محرم زنا نو زن کو نہ مرد کسان نہ نہ منے کیڑا نو آ سرا تما کوروالے باندے چے کوروالے تو کو مخ پائیں تے پردے والا ہوتا ہے چتا خپل وینی شیارا غیر محرم زنا نو سر ناس تے تا خپل وینی جتن کو سر تا تعلقات تا مرتا کو زنا نہ کلا کلا دمو تراجی لاسے داسے واقعات سناو کی چی جگر بانے شاڑے تھے رہی او زنانا پر نزدو یو زنانا راگ لے وا نو پکارے کاؤ خاون نا چی خاون میں جن کئی شو رہی او سیر شای کو لوٹ کڑ ایوہ کمرہ میں کور چی درولے وڑی رب کرزو اڑی رہ دا خپل کوروالې په ذریعه خبرې ما ته چې داسې نجونې چې پردۍ زنانه وتې رایې ورته دا کیسه دا تصریبه ځکه وکړو چې بس بدګماني ده ډېره زیاته څوک وایي چې خپله او پردې کیسې کوي خپله زنانه والې کیسې اروي زنانه الحمدلله ما کور ته بغیر د سخت ضرورت نه ما کور ته نه راځي اداور خو مې اوس بیا هغه ده لا خیال ہے کہ ہلتا خوشوں کے تعلیم معلیم کے لیے اعلان و صفاوت پہنچ غیر محرم زنانا ماں کورتا سخت ضرورت نہیں ہے ازم موجود ہیں ماں تا بندرہ جی اگر چکا پردے پر ناس تھی پردے باندے ناس تھی چونکہ آواز کوئی رسیدی کلا کلا نو ماں کورتا سخت ضرورت نہ بغیر اندرہ جی دا بس چونکہ دقا سے مسئلے غریبان اخیستے ہی کہ کوروالے دا خبر ہوگی چھر دقا سے مسئلہ مدہ چیر دم مم نویلہ چاہ ظالم اخری کوٹر پاتا وا کور پاتا ہو زیبل پلا بوت نہ بنے باندھے اب کور پسے خرچ کر اس پردی کرائے کور کے شورو اس نہ مانے کی اس تو بنا باسی جن کا ہی شور ہے جن کی شور ہے تب سے خیال ہے جی جگر دکیری کا نوب دکیری لائیوا زنانا نا دیر زنانا دغا سے ظلم عظیم مانے گرفتارے دی جو سڑا احتیاط پلا نہ کہے خپل احتیاط دن کہو جن کہو نہ نہ کہے اب کوروالے تے بکم مخوائی چھا خبردار شری پردا کھاؤ مانا بے غیرت انسان ما جوڑاو کم سڑا چھ خپل کوروالے تا تربور خرائی لا اورارو لا چچا زاد پپی زاد خال زاد دا ذات زوزات دار گڑی
ادای خان دی اتر بوره خان دی اخوروالا ناستی لا سڑا غیرتی جان دشرنگ وای حدیث مبارک چه لا فحش فحاشی او دی بغیرتوب بانی کم سڑا شرازی اخپل کوروالی بانی دا کسان دا گردی او ننواسی دا کسان دا سی کس تا دیس بارک چه دیوس ویلی سلی دی دیوس سڑای دا جی دا غیرت نچی گیری او دیوس سڑای با چکم دا جنت غیرتیان ہو جائی دا دوسان ہو جائی ندا لے مروال غیرت تا چوک چی کسی چی نچی گی جی خبر بکن ما اون غیرتی سڑای بل نتا تخپل استر کے زنانہ بچ گیا پردے خور لرپ سے گورے کنا گورے خور جتا شہال جوڑ کر تر لو نیانو والے او ترائندو والے او رندرانو والے کم ظلم عظیم نے جو کڑا کم تعلقات سے جوڑ کری دی یہ سرا خپل تعلقات شوئنو کا جا خپل خور چا سر تعلقی بھئی خبا غیرت نور جی چی دا اخپل ہے دیاس نہ کہے قرآن بان چرا ہم کہے چی کلا سڑا اخپل سو فیصد احتیاط شوری کی بے غیرتی سڑی والا خبر غیرتی غیرتی سڑی خلے نہ چی خبر اسی بے دیر لوئے اثرات کہے او کردار عمال نئی خیالی خبر ہے چی کہے بے اس مری گوندے غردا گوندے حکیم علماء رحمت اللہ علیہ واقعہ لکھ لے چھ یو ناچنے والی عورت وا بے حیا دیر کسان یاران دوستان بہت رات لو برسریام چوک چھ بدا خرد دلا پلو یاران صاحبان باؤ دناس تو پل بے غیرت انسانان یہ سرگو والا زنا بیا کولا مخشوا چوکو چوا اس یار سڑا موبائل سے گوری موبائل سے بس ڈانس لگولا ہے اور گندی فلمان دی گور ہے اور دا حلال ہے اور پاکیزستر گے بے حیاء جوڑا ہو دا زناگانے پکاو یہ بزرگ پر روان ہو آ جلالی بزرگ ہو شوان دا دوم رکھو تاسو بے حیاء سلوش برسر عام دا کو نکو نو خپل چپلے پتے رو باسلا آلا سے یو چو لگا اکڑا پو یو نارے اور اکڑے آخالا سے لوئے پو پو یہ والا کنا کسانو چھا دا جرات نسلا کوای چھو بزر تا چھو تو آئی زکا چھے باطل پرس کسانو سڑن نئی چھے باطلو باندھ لگیا ہی کنا بے حیاء و بے غیرت کسانو چھے دورا شجاعت چیر تا جدہ رغو کی خاموش تول ناستو لایا شلا گاو کرا لارا ویلا شلا گور دا نو کسانو شاتا ہو دیلا آل حق مخالفت کو کسان کئی چی بچی ذریعے سر تکلیف ہو رسائی چی دا سے اوکا چی وارنٹ حکومت لیاس اغسرا طرفنا دا بزرگ باندے ہو گا جزی عرضے بیزہ دکڑن لا سر باندے اکڑا لا سی اکڑا درواق پچے ہو کا چھتا سڑائی لوئی زلیل کو نوان ناشنے والی عورت چھوٹ آئی تیش دا سے دا چھتا کس دور جرات وقت چھ برسر ملا برسر عام پا ما بانے چھ پلیش دے کنا ما تا سزا را کئی دا کس ما تا اللہ والشکاری دور جرات کئی کنی کسان کو تاسو یو کنا تازو ناز دی بے حیطا ناس یو دا کس ما تراجی دورا کسانو مخش دا چپلی پا ما لگاو کئی جی دوبرا جو سزای ما تراکرا دا ما تا اللہ والشکاری نو دا لکا چیرے زوز دبا نی بے وارنٹ ہوکن استخاصہ ہوکا حکومت تا لا خلا گنڈا گردو بدماشانو تا ویسا لگاو کچھ دا بزرگ تکلیف رسو نو ما دے بزرگ سر بے لے بنا دا اللہ سر میں لے بدا اللہ سر ازلے بنا سکوا گناہ دیرے کوای سو گنہگار شائن خو اللہ سر لے بنا راغلو اللہ جل شانو دغ ادب وجه سرا خپل بیاینا توبه و توفیق ورک دا زین دی اللہ پاک تاسو مستنه سیوی شارا اللہ والو مخالفت نه سړی جان بچ گئی کنه بزرگان وای یوم اللہ اردو شه اگر ہاتھی کو چھیڑا جائے
تو جان بچانا ممکن ہے، لیکن اگر ہاتھی کے بچے کو چھیڑا جائے تو جان بچانا ممکن نہیں. اللہ سرک الگ سڑا ڈائریک اللہ والا احکامات ماتائی، اللہ والا نام حلیم دا حلیم ڈیل بدر گئی کتنے ایسی تو بہو باس ذرا عذاب نہ در گئی ہو کئی وہ اللہ ولی وال رد دکاؤ کا یو اللہ ولی سر دلے براغلا دخ کس بارے چھے اللہ پاک اعلان جنگ دا چھے دخ کس تما اعلان جنگ دا بیاد اخلاص آئے ممکن ندا چھے تخلاص سے آؤ تو مثال پاک بانے شورے تو بہرحال اللہ پاک تمشتا عملی قوت نصیب کی چھے عمل سڑاخ پلک گئے 100% احتیاط مکمل شری پردا حیا پاک دامنی تا کوروالا دے شل کالا بے حیا والے نہیں شری پردا دے نہ کئی نور خرابیا دے والے نہ کئی تو ایسے ماں بانے کم حقوق یا خود 100% بجا کہوں سر بیا چې کله ته خپله شریعت مطهره تا خو جان خو وس چې ده که نه کوروالا خو چا وس چې نه وي چې ما وس چې نه ده ما پرده نه څه په کوای دا سره ټیک ده دا به چې حد پورې تسلیم سي چې یاره تا وس چې نه ده خو جان خو دې وس چې ده بیا چې کله خپله ته د الله ولی جوړ سې خپله شریعت باندې 100% رائے سې او کوروالې تا ډېر په خوږې سره ډېر په نرمې سره ډېر په لوی ادب سره دا را ترغیب ته چلی ورځ دوه درې میاشت دوه درې کال دا زړاګانې دا فریادونه الله نه غوښته دا برنګ خامخا رارئ مایوسي خو ستا نه ده قبل فرض بیا رنګ نه راری نو تا تو اللہ جل شانو پا دربار چی تاوال پکڑ بنی کشی اللہ ما خو تیلیو ما خو دارا زانو شیار ما کورتا دا تر برون عزیزان رگڑی لی خپل خندہ گانے بچے کئی استم ترا جی آ گل استم ترا جی آئی تھوڑا جی باندرا جی آ پیکی میں کی اکڑی دی اچھا باڈی ٹچ لباس تا آ میک اپ والا دا اس کو زنکی لے جن کو اٹھتی دی میک اپ خود واڑا کئی وہ کتنے دن کی وہ سور زیادتی بجن کہو میک اپ لگا بولا ویستانو باندھ لے با زیرے باندھ لے با کپڑوں باندھ لے با لاس دا سے کپڑے چاگر چھ پینٹ شرٹ نہیں اگستا ہے خود دومرا چست لباس چھ نظر سر با احتیاط کیا کرنا تا خطرہ دا دومرا تنگ لباس نوجوانوں جو کڑائی باڈی ٹچ لباس اس دغا سے لباس سر ادا کسان تو پور تک اڈو او یو لري چې کوم لا تا ولا کور ولا دا هغه ساز او سنگار سره بناو سنگار سره بچی دی دی بناو سنگار سره دا خپل جان تبا کول دی پټرول بارود سره یو جا کول دی پټرول بارود یو سړای یو جا کوي ادا وای چې ما پټرول بارود باندې دا ګمان دا چې اره دوه بچنه کوي ما دا ګمان دا په لا پیشای تا خوش وارا گو تا شیر دا تال تو شیر ما والا پیشای شکم دا کنا دی چونکہ اصلاح سلی دا یو شیخ سر تعلق تا اصلاحی بیانات تیر ویدلی دی بیانات تا شرکات کئی نو کا خوش و تا پرتے ہمی ما والا پیشای ما دا گمان سی نراجی چی ما پیشای خوش تخلواری این خیال استو محال استو جنون اسے خیالاتو چی گرفتار ہے حرام پل سڑیخ پل میلانی اشیطان دسٹمبرو تا بچڑاؤ کی حلال نگوڑی حرام پل میلانی دماغ شیخ و مرشد حضرت اقدس حضرت صوفی شاہ فیروز عبداللہ میمن صاحب دعوان برکاتون فرمائی چھے شاہ مسیح اللہ جلال عبادی رحمت اللہ علیہ فرمیلا چھے غوشہ پٹھو شودے پٹھو غوشہ لکھاغو ماغو دغن حفاظت کو آ شودو حفاظت کو پیشو اغوا وغیرنا پیسے پٹھو زارا گنے پٹھو دغا حفاظت کو علان کے دغا شیانو چھے
اخپلال وته داوال طاقت نستا خبر ډیر غو سره ورو خپلان نه سیال وته دا پیښه تا ور بیا د شجه والی حفاظت ولنه کو اخپل عزت والی حفاظت ولنه کې بچي والا کور والے وال چه دا لاس غوښه دا چه دا کوګانو تا اخپل اورالو ته دای سي دا قوت ته بچي نو کوي سړی زرو پیسو وال حفاظت خو کوي چاته نه ورشکارای تاسو څه خیال دی سړی تنخار واخلي تا ټول تنخواه ترشکارای بلا خبر دا کما غونه سړی یا ګلباس تنخواه اخلي ټول تنخواه جیب کې شوړی خو بلا خبر دا زه وتا مال ګرو ته شیار دا سه کاست تاسو لیدلای دا چې تنخواه واخلي ټول تنخواه جیب کې شوړی دا کاست په بیا تر وښو ټول تنخواه ما با یار نه یادېږي چې ما تنخواه سندک چیږي کسال وایي ته واه تنخواه ته چې شای سوته ته شي دې نمبرې په دې چې شای سندک چې په چې شای دې نو بہرحال څوک تنخواه واخلي جیب چې لا خلکو مخ شي غنی نه یو کس پتا دغه ګل باز وال کاستا مته له شور تنخواه دې ده لا دومره سخت په خپاس دومره خپاس و ته چې نور کپه سره لګو خو تنخواه باندې چې وباله پتا لګه تنخواه باندې چې با پٹے بالا گانے پٹے سوئی پٹے بالا گانے ظالمہ تمہارا تنخواہ والا پوچھتنا سران کیا شہر تنخواہ دے چورا دا لا جسائے لا ما ما شکا لا ما شکا مال سر ما مینے دا چورا پٹے شوروں ہر کل دا کسی دا اچھا گناہ نستا مال کا پٹ شور ہے ٹھیک تا پٹے شورو بینک بیلنس چاہتا نا ورشکار ہے میں ورشکار ہو اکاؤنٹ والا نمبر چاہتا نا ورکے میں ورکاو بلکل گناہ استا نا خو اکل نا فیصلہ واخلا چھ مال وال دور حفاظت کے تا خور لورا تا کور والا لندگا پیسو نوٹونا دیرے بے کیمت دا دگا والی حفاظت چورا بچار دا چھ زبی اخفل بچے والی حفاظت چورا کون زبی اخفل کور والی حفاظت چورا کون ما کوروالا دا ما شرم دا ما حرم دا ما والی زتا دا بل دا کوگانو نچورا محفوظوں آو پیسو والا کوگانو پا نسبت سرا دا عزت والا نفس والا کوگان چو گناہ زیاد تی لٹیرے دی لٹیرے زکا چی دا غا پیسے پا دا غا نفس خواہشاتو مانے خلق اڑاو کئی لکان او بینک بیلنس سے پوڑاو کڑا نفس خواہش دے پارا سرائے دیر زیاد احتیاط کئی نن سبا ٹیم چھے کچھائے پہ ماد وہ کچھ دا معامل کرائے دا دا ماتر بور عزیز دا دا ماغل خوش گوان دا دا ماغل لگا دا نو اللہ جلشان وہ حکم چا پر مات کے اللہ حکم لا چھ پردہ کوا دغنا پردہ دا دغنا پردہ دا دغنا پردہ دا شری پردہ کوا خپل قوروالا خپل حرم بشکاو او تا حکم مات کا او پا نفس لا بل چا نفس پا اعتماد وکا چا چھ پا نفس اعتماد وکا اللہ جل شانو حبا نفس باندے دا خام خاز زلیلی بڑاگان کا رفتار سلی دی بڑاگان 80 سالہ اکیم علمات رحمت اللہ علیہ لاؤ داو آج کم دا شیخ صاحب سر سفر شیو بڑاؤ 80 سالہ بڑا چھ شیخ صاحب محترم کلا بیانو کھ ادھلے چھ ما تا بیان واروی دا زب گندی فلمانو چھ مبتلائیں گندی فلمان کو رو موبائل خراب استعمالوں او مانا نبادا توبہ او باسلا اکیم علمات رحمت اللہ علیہ تیو بڑا ہوتے لہ 80 سالہ بڑا واز وکل شدو کا بیان میان اکنو اکیم علمات والواس و ماشاءاللہ خلوص او للہیت نفرو و سرات خو بیا کول جواہرات و ملغدر بیا کو ٹکولے جواہرات و ملغدر خو بیا خام خواہ سرات کئی زڑو بانے چیر کر داخل ہوتی ہے واز رون چیری نو بڑاو یو کس تلے چھ ٹھیک تیارتا غزن قیو والا کسا اکڑا نظری فازت والا خبر دے اکڑا دا یو کس وینے دا زن کا ہے لونڈا و سراو دا غیشک چھتا گریفتار ہیں ما دے پر دعاو کا کچھ وزیفہ لا تعویز لا چشائے ناکی مولو مات رحمت اللہ رہو تلے چھے
تاویزانا وظیفو سر اللہ اس کے حرام نجی علاج دادا اس کو چلتا کر دو رخصت کا ایک انا بعد علاج بہتر شو او کا جان ندرے کا درے کا او کا جان ندرے کا کئی اس لائے وائی چھے اور سر زن ناسیں ادا سی وظیفہ روشو چھے تو دیشن نا لا بلوئے بیو کفان و سرداری چھے تایی تر سر ناستے اس تو دیشن انگانا دا سی وظیفہ بچو کور کی کدا سیا ملانو چھے دا سیا ملانی عزیب خان تا خو ماشاءاللہ دا سیا ملان کے دا سیر وطلی شاوائی چھے مر سر دا سی قوت تا چھے اور سر بنا سیا تو دیر بنا خو مجا کل دانا اخلی چھے حسن اور سر ناستے زن کی سرا لا غیر محرم شجے سرا او تاوال نفس حرکات نہ کئے دا کم از کم مجا والا کل نہ برداشت کئے کچھے قرآن یو اردا خبر اکڑے دا او تا تا پیغمبر اعلان کڑے چھے اللہ خبردار غیر محرم سرا تنہائی میں اختیار ہو دعا کا سانچ کل سر یو جیسی گوشی غیر محرم لا زن کی امرت کس سرا لا غیر محرم شج سرا دریم رے بار مائن تا شیطان اترائیسی شیطان چھے چارے باری کڑے دا گند مقامات تا خام خار و سولائی دا خام خواب تا تا دا سے کشا لیتا پا دیسی خی چھے دا زنا لا کچو جنا زنا نو سی عشق حرام و سنو فنے بچ نو دل چھے دا خو چلو دا خو نسی کے دائے دا وہ دلہ جدان اسی کے لئے بیا وزی پو بائیں دا چار نکیش نتاستو شکو شنن دا تقریباً 100 سال مخش خبر دا چورا 100 سال اکی معلومات ترخمت اللہ علیہ خدبات او بیانات ہندوستان چبکے دل شاہد خو بیدہ بیانات پیشو سفر بیانے کولے خو تقریباً وفات نا 20-30 سال مخش مشعال تا وڈاگانو دا حال وہ نن خواہشات کم جی سر خبرے کئی نن بزرگان وائی چھے کبا زیرشتو چھے شریعت لحاظ سر پردہ ہم نستا بے احتیاط پچار دا احتیاط کجوان سخر دیو لا حسین جمیلم زور دیو لا حسین جمیلم بستا نورا خرجی دی وریری دی اگدی پردہ نستا سندے لا مثال لا سرشتہ ہوا چھے پردانو والا دے خواش ہوا بے دیر زیاد بے تکلوفی سارا جان بچکو بے تکلوف کیڑا دیر ماں یہ تنہائی گانے میں اختیار ہو سخرتا لفشے چھے منڈا والا دیر خدماتو پرنیس دو مور جا زکچ دا سے مسائل دی چاہو بیانیجنا بیان چھے چھے دیر خطرناک حالت کلا پیشتی بے بزڑا گانے کے دو سر احتیاط پچار دا پیچھے دیر سر احتیاط پچار دا نوکا یو زنانہ دا سی لیو مردانہ دا سی یو سڑائے دا سی لیو شجہ دا سی چھے اللہ جل شانو اعلان کڑائی چھے دخ سر تنہائی اوکا حرام دا یہ غصر پیچھنے گا اختیار ہے بارحال خبرہ لارا بلا باندے بس اللہ پاک کما بس خوشی اللہ پاک تے مشتا عمال تو فکر آکی کا نا اصل خبر آخو وسوسو والا شریوہ چی وسوسے شیطان کلا کلا سڑی تا راولی خبرہ دے پورے ناقص تلے سلے وا چیو دا خیال آیو دا وسوسا خیال پخپلہ تب سڑائی راولی اختیار چھے نن چھے وسوسو والا بیان کن چھے دازنی چھا گند خیالات تو وسوسے ویلی آوائی چھے وسوسو خوی چکونا نستا دا فرق تا چھے خیال پخپل تب سڑائی راولائی اچھے خیال بدلے بے بدلوائے سے دا گند خیالات حرام دی حرام او دا سے حرام دی چھے کشاخ پلا حلال کوروالا وا اخوائی سے پورا کاؤ او دغا پوخ بانے دا خیال چھے بلا حرام اشکوال خیال راوستا لا دا صلح کا سائچ زنا کئی تا سو جو گندے خیالاتو نچورا بچ کے دل پچار دی نو گندے خیالات لا پخپلی اختیار راجیہ پخپلی اختیار درکوائے سے
وسوسه دې ته وایي چې خیالات راځي خبره ذهن باندې اوکا وس چېینه وس چې نه کله الله پاک بارې چې سړي ته وسوسه ورځي کله مور او پلار بارې چې وسوسه ورځي کله شیخ بارې چې سړي ته وسوسه ورځي کله بلا لمانځه چې وسوسه کله دای دې علامات چې وس چې اوکاین نه نه سړی اختیار چی نو دا وسوسه والا حقیقت دغه ده او خیال والا مې تاسو ته بیان کړ دا وسوسه بارې چې او دی وسوسه نه مثال بیا چې کله ډېرې سي بیا وهم مو کله جوړ سي بیا سړی دنیا آخرت ته کله کله ډېر نقصان ورسوي نو دغه بارې چې نو خبره ده او ډېر غور سره دا خبره واورو. حدیث مبارک چې راغلی دی شجاع رجل من ال من الانصار من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم الى النبي صلى الله عليه وسلم يو تابعي فرمائش انصارنا دي نبي عليه الصلاة والسلام صحابونا يو قص نبي عليه الصلاة والسلام تراغا فقال يا نبي الله نبي عليه الله رسولا ارأيت اشياء يوسوس بها الشيطان في صدورنا لأن يخر أحدنا من الثريا احب الیه من ان یبوخ به. یا رسول اللہ مست شیطان کلا کلا داس وسوسی ذہن ترا چاہی چیا پخلیر باسو کنا دا خلی باسننا مورا دا خوشائی چیارا غرنا دے اگڑی روخ جدا خبر ونکو داسې وسوسې داسې ګنګن کیسې داسې خبرې الله بارې چې کله رسول بارې چې کله قرآن بارې چې کله بل چیز بارې چې کله والدینو بارې چې دا وسوسې زړه چې موږ ته راښکوي دې بارې چې ته موږ ته څه وایې. قال النبی صلی الله علیه وسلم او قد وجدتم ذلک. آیا حقیقت چې دغسې حکم خبر آتا سے اکرا دغا سی آئے رسول اللہ ان الشیطان یرید العبد فی ما دون ذالکا فیدہ اسم منہ القاہ فی ما ہنالکا وذالکا صریح الیمان. خپکی روما شیطان دغا وسوسونا غٹ خبرات دوالا ارادائی چھ انسان مسلمان بندہ ایغا تور وگڑوں کفر شرک تا بیسے کفر شرک والوا سے مسلمان سڑی باندے نسی تیر آئے گا تیر نسی اڑوائے بیادائے ٹیم پو وسوسو سے رہے کفر شرک تا مسلمان سائے نائے چیزی نو ایگا تیر نسی اخوائے نو شیطان دا سی کہے چی بس دا گا وسوسو پو رہے دے والکار دا آگا وسوسو دستان دا تو دے مائن دے بے گزارا چلے دا گاڑا ہے پا دغا بانی چلائی او دا تا فرمائی وَذَلِكَ صَرِيخُ الْإِيمَانِ اذا وسوسے چه تاستا دا جی دا شیطان گن گن وسوسے ترا چھئے دا صریخ ایمان دا دا دیا لامت تا جتا تا وسوسے در جی چه تاز رچ ایمان والدولت تا ولی غلب خالی کورنخی زی یو سړی باندې مثال کفر او شرک ته زړه چې نو شیطان ته پچې شو وسته ورچي هلته پچې دا خو دا مسلمان سړیوال زړه ایمان او یقین او صحیح عقیدو ملغلرو نه ډاک ته یو سړی که ډېر ګنهګار د مسلمان سړی د ګناه ډېر کوي فسق و فجور چې هم طلا ده خو عقیده یې صحیح ده الله رسول بارې چې عقیده دے اہل سنت والجماعت والا کی دادا نزد سرا دا ملغلر صدی شیطان ودقا من ڈاکا آچائی نتائی چی دائی ایمان علامت تا صریخ ایمان لا دے وسوسو باندے خپکی روما اس خفگانے دے والا نستا بل جائے کی معلومات رحمت اللہ علیہ فرمائی چی پا دائیرہ بانے دا معلومی چیارا دا وسوسے زڑا چی ننا دی خود دا زڑا چی ننا نئی دا زڑا نا با رئی وسوسے زڑا چی زڑا نا با رئی مثال دیر خور مثال ورکڑا ہے دا دائیوائی چی زڑا چی صحیح کی دائی اللہ والا منائی او رسول والا منائی قرآن والا منائی
او چورش ایمانیات دی، صحیح عقائد دی، اسلام و شاعر اللہ، عظمت و محبت دی، زرچ لدغا شانو نا ڈاکتا بیا زرن دغا وسوسی سرنگ راجی دا وسوسی زرن بارا شیطان اخی زرچ ایمان دا ادا وسوسی زرن خوشکاری دا سے لکا وسوسی چی زرن راجی دی مثال دا سے دا لکا پوششی بانی چی مچی نی بے صحیح پتہ نہیں لگے دلے کلا کلا فلا وائی چارا مچ شیشے چھے ننا دا خوندن ہے خیال یا اکس پر چیزی اکس ہی پا آو ننا کی کت چھے دا مچ ندا صرف شیطان از ربان دے سیان اکس وسوسو رخ کئے زرط دا وسوسے گڑے دا سینا زکا چھے زرط چھے ننا دا عقائد حقاو دے اللہ و رسول والا مینہ دا وسوسے التناخ کیش ندال دوائی چھتا خبکیر مکلہ چھ غیر اختیاری وسوسے درجی نو دے سرما پریشانے دا زکا چھ دے اللہ والو اہل اللہ پذروش اللہ نما سوا ایچ شائنی دے دے پارا چھ کم سڑائے پا دین باندی جی سالک سالک یعنی دین پر چلنے والے کو قلب قوی رکھنا چاہیے کوم کسانو چې اصلاحی تعلق تا او چې شیخ سره تعلق لري نو چې کله اصلاح دا شوری کی بیا شیطان حمله زیاده کی وسوسه زیاده کی وتا چې کله سره الله او الجور سما بیڑا خو تباس لگے نو وای چې سالک تا بچار دی چې زړه مضبوط ساتي اور کام میں لگے رہنا چاہیے کام میں بس خپل کار چې لګیا دا وسوسو دا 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 به شیطان به خپل دا لیبه کوي خو دا باندې سوچ مکاو په درېږمه که تا دغه سره لیبه شوري کړه خپل کار نه وپاته سې دا ظالم ته که تا جوابات شوري کړه چې دا خدا وسوسه ده دا کیسه راغلم ذهن ته دا وسوسه راغله جوابات باندې تماشا مه لګیا دماغ به چترنی کې شاید نیاسین نه کې بس خپل کار توجه مه ورکو بیا فرمایي چھے وساویس دل کے اندر نہیں وسوسے درشے ننا نہیں مگر حقیقت سے بے خبر کو تکلیف ہوتی ہے خوچ حقیقت نہ سڑائے بے خبر ہے بے تکلیف وسوسو نہیں ہوتا او تکلیف صرف دے وجنائی چھے دا خیال بس دالا چھے وسوسے میں درشے دی حالانکہ درشے نو چھے خیال سرکم تکلیف سڑی ترسیے جی علاج بیا پا خیال بدلونے ترکے یو سڑا خیالی پولاو چھے گریفتار دا خیال شاہ تا وحمیانو والی کسی ہے علاج روان دا چھے وحمیانو والی علاج کسانو حکیمانو سرنگا بیا کڑائی دا نو خیال بس دا دا شیر دا وسوسی دی دا خو موزر دیر گن دا دا خو دا کسی راجی دا کسی راجی دا المانج باری چھے دا سب باری چھے شیخ باری چھے لا اللہ و رسول باری چھے دا کسی مات راجی دا خو سوکر دیر غی دا شای پریر دا دا شای پریر دا شیطانو بے غواری لگا شیطان کو غواری دا گاہ شیارا تب دے لارے بند روان ہے چی دا لار پریر دے شیطان کی سو تا غوار گنچے شیطان دے پا اللہ لارے بند شیطان گنچے کلا مکلا مایوسی تاخ کئے کلا مازید تا مختا کئے کلا مستقبل تا مختا کئے تخوب ادا سے بیا نو کے تخوب ادا سے نو کے تخوب ادا سے سے ادا سے بسے گڑا سی مات را کمزور ایسی بیشی مات کمزور ایسی ایمات نبغیر بیا سڑا ایسی کم دا گاڑا ایسی چلاو آئی نوائی چی دا زڑا چی نن اوک دین زرن بار دی بیغم سا تا زڑا چی ایمان یقین اللہ والا مین دا خپکی رم اپا ابی الفرض وائی کتو ہے کنا چی زڑا چی نن تا تا محسوسی ری چی ما تا خود ری چی نن محسوسی ری بیا بیا کی معلومات سے خور مثال وارد اللہ ما شا اللہ اللہ پاک دی دا کبر پکلانو منور کی دا وای چې بیا دا سوچ کو چې کدره چې ننه دی دا باره ننه وترګړېږي ننه نه باره جي ادا ته ګوره که دا کسان روان سي که نه دا یو زړه ده کمره ده ادا کسان روان سي به دروازې به هجوم وي که نه هود خو باره که نه دغه رنګ یې وسوسې تا زړه نه باره وځي باره روانې دي ننه نه ورګړي ځکه تا ته رش معلومېږي نو زړه چې ننه وسوسې وکړه ستا نه باره نه دي نو چې باره نه دي نو دې باندې خو چې کوم دا ما حق کېدا بل ځای حکیم العلماء رحمت الله علیه فرمایي
چې ته دا ما ګڼه شیاره زه خو کله کله خبرې کوم وسوسو سره تنهایي چې کله سړی ناست وي که نه وایي چې دا خو زه خبرې کوم دا کیسې مې وکړې دا کیسې مې وکړې دا غلط څه کیه دا مې وکړ وایي په دې خطا کېږم دا خبرې ته نه کوې دا شیطان لګیا وي تی خیالی اروی اروېدنې سره کفر اروېدنې سره بې اختیاره کفر والې خبرې که سړی ار وي دې سره کفر نه لازمېږي کفر باندې چې کله تکلم وکړې خبرې یې وکړې پس کفر لازمېږي دې داسې مثال ده لکه یو سړی تا غوږ سره خوله کړي په زور دا شکنجا که یا کیسې که یا لویه بکواسات وګورئ نو ته خو بیا اروې که نه خو لګیا څوک ته دای که ته دا لګیا ده اوس چې د زړه چې کومې کیسې ته اروې دا څه نه یې لګیا دا شیطان بکواس کوي خیالي اروې ته خیالي یو کس و افیس صاحب محترم و حکیم علومات رحمت الله علیه ته سوال در ولیکه چې حضرت ما نه کومه ګناه سلې ده ډېر زیات پریشان یم دومره زیات پریشان یم زه قرآن پاک ول تلاوت کوم چې قرآن پاک ول تلاوت در واخلم ما ته شیطان داسې خبرې زه داسې محسوسوم لکه الله او رسول ته شکنجا چې کوم شکنجاګانې زار وم کله څه وایه کله څه وایه بیا زه تلاوت پرېږده بیا نفل شوري کوم نفل وچې دغه کیسه وي زه وایم چې ته خو دا الله پاک ته دا ټکی کیا دا ټکی کیا بیا سجدې چې ځان الله پاک ته بیا هسې کیسه وي بیا ذکر شوري کړه زه وایم خو نه ذکر سره دا حالات ختم سي بیا ذکر چې هغه کله ذکر جاری شوري کړه کله درود شریف وایم کله حزب البحر وایم دا یو دور زیاتې وظیفې مې وکړې ما پریشانی خو لا ورسره زیاته اصله تاسو څه خیال ده دغه سړي ته که روغ جواب نه وی ملاو سلای ایو سړی دا په ځان یقین وکړي چې یاره زه الله پاک بارې چې داسې ټکی کوم نو دا سړی به اخیر ته خودکشي کوي که نه ځکه چې دا به ځان وکړه کافر ګڼي چې ما ظالمه ته خو لا بیانات کوې ته خو لا تلاوت کوې دا خدای پاک ته څه وتایې حالانکه دا ټولې وسوسې دي چې په یوې خبرې باندې تا طبیعت خراب تا وس چې دننه دا وسوسه ده هېڅ نقصان ذره برابر ته نقصان نه درکوي نو حکیم علومات رحمت الله علیه جواب ورکړه چې دا شکنجا دا څه نه کوي دا شیطان کوي صرف دوه راقدر خبره ده چې اروې ته نو چې اروې ته بې اختیاره اروې کوي شیطان شیطان والا ګناه په تا باندې نه وي خپل کار کوه از دې وسوسو باندې سوچ وکړه ما کوه چې دا ولې راځي څرنګه یې درې کړم دا به خپله ختم سي ځکه چې دا داسې شی ده که چېرې ته په علاج یې کوې او چې دا درې سي دې پاره وظیفه کوې شیطان علاج زیاتې کړي دا داسې شی ده لکه بجلۍ والتار که تېر نیسي دا پکړه کوې بیا دې نیسي او که تېر جان نه درې کوې ښکاره تاري بیا دې نیسي نو شیطان والے وسوسې که ته سوچ پکې ته وظیفې وته کې ته نفلونه وته کې دا بیا نوره زیاتی دې علاج چې چا ته دا وسوسې ورځي کفر بارې چې لا مثال والدینو بارې چې لا الله بارې چې لا رسول بارې چې یقینا خبر ده مسلمان سړي خو به طبیعت په خراب وي چې څه بلا غوریا دا دې واحد علاج حکیم علمت رحمت الله علیه لیکلی ده او دا قسم سروایی چې ما د قسم په خدای چې دې نه بغیر بل علاج وکړه نو قدر یې وکړ د حکیم علمت علاج قدر وکړه او وایي واحد علاج دا ده چې دې ته به اوکه سوچ ورکوې نه اوکه به سوچ نه پکې چې ما ته وسوسې راځي که څه شی ده نه بیا په دې سوچ کوې چې څرنګه درې سي نه بیا په درېوالي وال سوچ کوې نه بیا په دې وال سوچ کوې خپل کار لګیا خپل خپل وظیفه کوه خپل هغه کوه خپل منجونه کوه خپل بلکې خوښې ده خپل چې یاره هېڅ ښایسته نه ده په دې خوښې ده چې یاره شکر الحمدلله وسوسې ده دوره ډېره چې راځي ما زړه چې لکه چې الله والا مینه او ایمان ستا ده بیا چې ته په خوښېږې
بے شیطان مسلمان سڑی والا خوشیو کا برداشت کوائے نسی آخری پریشان آئی بے عزت وہ خوشی رہو کا سوچنے اور کیا بے عزت دنیا سے نور آگر ڈیر دا بتانا جی نور اڑے دا لا یار جو استا تھا خیر نہ استا تھا تھا اویا ہو کئی تن کئی اجے کلا تو بوج پریشان دا بے واخ سے بعد بے اللہ متنائی دے سر وسوسی دی وی والی لاج بلا وی والی لاج بلا بلا آ لو قشا لو تا بدے سیخ کی للمان جاؤ دا سال ہر شی بہو دے خالی وسوسو تا بناستے کونج با ہوتا غواڑے کونج اخر تا کونج دے نہ پریڑ دے ارشینا باوزی ارشینا برباد بسے برباد بے واحد علاج دادا چھے اوکا پا طبیعت بخرا پیان سوچ بنا ورکے بس بیا خلاص ہے دے واسواسو چھے بے اللہ سے کسانی چھے المانجاو دا سبارے چھے واسواسی کئی اوبو پاکی یا ناپاکی ڈیر زیات اوبو استعمال آئی استنجاتا بلا سمے اوبو ری ورے کوئی وی روٹی دے چکار کی نا کی ایسی استنجاتا بالٹائی دا اکھے اکا بیا غسل تا گڑ سا بیا غسل خوچ دا کئی جمعہ پورا جو بدا چھ گیارہ بجے گڑی جی کہ بارہ بجے پکڑی پمٹی کال مانجتا روا تھا یو عالم دین ماتا خپل ویلا باوجود دے علم چھر سن گیارہ لا بارہ بجے تک سخانے تک گڑھتا جمعہ پورا جے پمٹ کل مانجتا رتا یار سن دا شیطان وسوسی دی نوچھ دور زیاد وقت دیا کہ نو تا سخی اللہ ہر کور سے لس لس دولس دولس غسل خانے یو کور سے صرف یو غسل خانہ دا ادا سے اب اور گھر سے گھر میں اس پہ دنورا سونا تو غسل کئی جمعے پورے سے زنانہ بیا کئی استال و جندہ کسان غسل سنت نہ جمعے پورے سے صفائی نہ زنانہ امردانہ بشان پات اسلو دا تا تقوا او اللہ کا ما ثواب وال کر دے اوک کہ نقصان وال کر دے اوک دے وجہ نہ چکم کا سان وسوسو شکار سے خپل وسوسو علاج نہ کئی دا نہ تقوا دا نہ پرہیز دا انہ احتیاط دا دا سے کسان شریعت مطہرہ اللہ وال احکامات کو سے خراب کی دا دے بارے چھے حدیث مبارک چلا غلی دی چھے جا عربیون علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم یو عربی سڑائے بانڈے چی وانڈو وال سڑائے نبی علیہ السلام تا را غائے دا حدیث مبارکہ اندی سڑائے عربی چھے وسواس والکم مریضان دی آل اخفل پیغمبر تعلیمات و چورا خلاف لگی آئی نو دو تیلا یسئلوہ عن الوضو او دا سباری چی پتل نکولا چی یا رسول اللہ ماتا او دس رو شو ماتا فاراہو سلاسن سلاسن بے نبی علیہ السلام و سلام او دس توک اندامون درے درے وار امینجل درے وار لاس او درے وار مخ او لاسونا او شے درے درے وار او تا امینجل بے چو تو ویلا وسوسیان پدری وار عمل کئی پدری وار سبنا کیجی زیاد قالا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمیلا ھذا الوضوء دا دستا دا چھا دا فمن زاد علی ھذا چاش پدغا درے وارو باندے زیاد کو فقط اصاء وتعدى وظلم دا سڑائے دا برائی اکڑا لحد نہ تیر سا الظلم اکڑا اس رائے وسواس سے گرفتار دا وحمیدہ اس پہ دائیوائی چیرا مینجا درے و پینجا وارے مینجا نا اچھا وش پاتا دی بے او مینجا دا اچھا کیسے وش پاتا دی بے او مینجا لا غسل خانے نروضا ہے دا خود اپشی بانچا وشن تل بیالا عرصہ
بے غسل کو دا واہمیان غریبان سے علاج نو کی دا دمر سخترین تکلیف و دنیا آخرت نقصانوں سے گرفتاری چمڑا کلیچ وزنا نوا واہ مسلا وسواس وسواس پاکیا نا پاکیا لاس منجا کلا کلا چشا منجا کلا چشا منجا دمرا وہ ہمیں واقعی سر چس پائے بکلے اور گرس کورتا بس دا پائے بس کورتا گرس کنا بس مرا سارے اوکڑا بے بخلا لمبے دلا کپڑے بیٹھو لے درے کولے اچھا ٹول بچان بیر نیولا لمبا ول بیر سر زمی چھے بیدا بچان لمبا ول کٹھونا بیٹھو اور منجل تا سوچ کو چھے دا چھوڑا لوئی تکلیف تا چھے سڑا دا چھے گریفتار سی پا دیتا سڑا نکی ری بے زین والے شیطان سر واسوسو کمی خوستان دا بے بدروازی رکی دے سی گدا کٹ باندے خو روخ دے نہیں سپا کڑا جب یہ امین جا جب یہ امین جا کی دیسی دقا جائے بچے پاس صلاحی لا دا کٹ والے خدا ہو بطر والوائی دلے جب یہ اولم بیٹا بے علم بیٹا علم بیٹا مثال کپڑے بچوانا دیا کی دیسی دو بور دل ہوئی دوئی دلی دا کی دیسی بانے بتاوال خور چمڑائی کی ادو والے وسوسے نخط میری نشکم کسان وسواس مرس کئے دا دے اللہ جل شانو احکامات و خلاف ورزی کئے دا دیر خراب مرض دا دیوانے کا سو چکی نو دا خبر وسواسنا نجات دے پارا کافی دا چیز دا دور وسوسو باندے لگیں دور اعتمام دا پاکی یا ناپاکی چے کون دور اعتمام دا بلچش چے کون دے اللہ احکاماتو وال دور اعتمام سے نور شیانو حلال و حرام سارا کون صحبت سارا دور اعتمام کون بدنظری سارا دور اعتمام کون کسی رو بس پاکیا نا پاکی دیا دورا بس لگیا یا دورا دا دا چی چا سارا علم صحیح نہیں او یقین او قرآن و سنت وال صحیح تعلیمات و روشنائی نہیں اگر کا علم والے نہیں آ وسوسو شکاری امام غزالی رحمت اللہ علیہ لکلی دی چھ مخش زمانے چھ تابعین و صحابہ و دور چھ چھا علم بارے چھ بجے چھا پتہ لگولا چھ علم مضبوط تک نا نو چھ اس راو بیت الخلا نا لیٹرین نا لیٹرین نام زکا اس راو خلو چھ بیت الخلا چھ نا کسان پیدن بیت الخلا چھ بلائی فلاش چوک ہوتا ہے چوک واشروم ہوتا ہے چوک بات روم ہوتا ہے کچھ بلا دا روم دو دیا چشائی دیگا نا بہرحال عربی نام دا بیت الخلا بیت الخلا منا کہ دی خالی کونے وال جائے چشائی خالی کی دی چیرتا کنا دا جائے دا زنین جو تو سوتا ہے چھ خالا کا گر بیت الخلا منا خالا کا گر ترور وال کور بیت الخلا لیٹرین بہرحال مجبوری نا بس انگریزی والد کب چھو آخلو واشروم نو دا بہت چھ چوک بیت الخلا دا گر سا لا حمام تا اوداستا لا غسلو تا لا استنجاتا بے بچے چورا زر رواتا کم کس بچے زر رواتا دا بے دے علامات و چھ دا سڑا علم چھ پختا دا دا سڑی والی علم پختا کامل شیطان والے وسوسے پا دغنسی چلے دائی او نن مولا چه حال لگه یسرائی پا او داسه گینٹی پیره یسرائی وقتا گرسه فلش تا گرسه بس و بل کس نور جی گینٹی با پیره غسل تا گرسه بزای با گینٹی پیره دقا تا بیجن کسان تقوا و احتیاط تای دی احتیاط سرا تقوا سرا هیچ تعلق نستا بلکہ تقوا خلاف تدا خبرا چی دا دور ریاد چیمت پا او دا ستے رہے ہیں یو اندام منج بلبتر وشی اوکاتا ہو بل نہیں منجل آیا کلا مثال پا دری وارو بانے زیادتا ہو کلا او بپا زول اسراف کوا دا چورا کنا ہو مجموع دا چورا کنا دی بچے بل اخپل واسواس وجینا کلا کلا مثال کور وارو تا لو تکلیف وار کوا دا شای او منجو دا شای او منجو دا شای بلماز دا دا شای بلماز دا دا مٹونا سپا کو دا ڈرم تسکو دا ماخپلش داران دی اگر چے آل علم کسان دی افیزان صاحبان ورغ دی آ کسان کور والے غریبان پازاب گڑی نا دا ڈرم دا بلماز دا دا شای بلماز دا دا شای بلماز دا چنگی دا بلماز تسکیلو کنکی بیاڈا کولا سو کا خبر دا ڈرم تو ڈرم دا یارا تسولا و بیاڈا دا کلاشا ورغ نانا باس چے ورغ زبا دینا لام بیاشا
کپڑے میں پتہ کمی چلے بس بس کپڑے میں چلے بس دے بھائی اتنا لگ گیا دا پاس اب گرت تھا کنا چھوڑا سلم دا چھوڑا تکلیف تک اور والا تھا دا تقوا چیر دا دا خو ډیر لوی نقصان خبره ده نو بهرحال که چا پاکي بارې چې وسواسي نو هغه پاره مفتي رشید احمد صاحب رحمت الله علیه ډېره عجیبه نسخه ښولې ده چې که چا په دې نسخې عمل وکړه یو کس دا وهم کا علاج مخکې ما سرداري تله خو وکړه نه نو یو کس چې وکتله ډېر غټ وسواسي و دومره وسواسي و چې پاکیاں نا پاکی والے وسوسے ما شوری کڑے وے دا کپڑو بارے چے او دا س بارے چے دا شای نا پاکتا دا خوبا کور وال پشنتی دا نا پاکتا دا نا پاکتا دا نا پاکتا دا سے حد تا ورسے دنا سیماوی رجی دماغ دے بس دا ٹھنگوئی بس چور رجی وے چی بس بیز دلے ونہ اکی دلن دا کتاب چی کلپ لاس ورق آئے او یہ غجی دا نسخو بائیں دا ملوک نن لا مفتی رشید احمد صاحب رحمت اللہ دعا گانے کئی شا اللہ پاک پہ قبر منور کما ہو کما لگ جوڑ سلاو کما برباد گاؤں کدے وسوسو چیز گرفتار ہو نو دا نو سخلی کلے چی کئیو سڑایا دا مثال لا سکو میں جل دا ندی پاک کپڑے ہو مجلے دا ندی پاکے اوبائی من دیکھڑے دا خو با بیلماز دی وصل خانے پہ جی ندا بیلماز لیٹرین دے چپل لارل دا بیلماز ہر شای بیلماز ہر شای بیلماز نو دا نسخہ لکلے دا چھ گورا تکلے ڈرین تکڑی ہے لا کتاو دس کیا لا تو کپڑا پاکیا اس دین مخشلش کی چو سکین تا سوچ ہوکا چھ تے اللہ وال بندہ ہے کا نفس شیطان وال بندہ ہے اللہ وال بندہ ہے کہ اللہ وال بندہ ہے خو اللہ جل شانہ وال حکم دا شریعت مطہرہ وال حکم دا چھ درے وار لا سومین جے پاک سلو کپڑے طریقہ دا چھ مثال پہ دے طریقے سرے اومین جے پاک سلو او دس دور وار وکے پاک سلو شریعت اللہ وال دا حکم دا اتا نفوائی چھ ندا پاک اس تخپلہ ہو دا گو رہے چھتا چاوالا منے کہ اللہ وال منے اللہ وال بندہ ہے خو اللہ وال منے کنا او کنا نفس شیطان والا ہے بس دہمزا دہمزا پلا گیا پلا گیا آپ دگا غبان چکم لا کپ نفس شیطان اخپلا کلپ سے لاڑے تر قیامت سبا اور پورے تن سے پاکے دائے ولے گورا نلکیتا تا اللہ سونی لکن نلکیتا دا سوچ تا غور سرا چے وارو تاسو بڑا خوائن دے مائن دے انو سخیبان عملو کی خوندہ پسا بیدر کئی یا مفتی رشید احمد صاحب رحمت اللہ ډیره قیمتي نسخه ده اگر چې سیدا ساده دا خو کله کله سیدا ساده سړی قدر نه وکړي ډیره قیمتي خبره ده نلکې تلاش مینځي اوس شریعت دا آسانی ده چې بس ودې مینځله بیلمازي لاړه بس زیات نه زیات درې وار دې مینځل لاس چسله سپاسله شریعت حکم په ولا گاو چې سپا دې لگا مخلاص بس ٹھیک ده ته وایې چې نه دی پاک او سچ ندی پاک بے ولی ندی پاک یا ردان ندی پاک او اس کا خفلہ کل پسے جیے کا نا بے بتوائی شہر دا مالا سا بیلماز و ادا ٹوٹائینا نلکینا او با پراغ لے دا غلا اس طرح ولا گے دے او دا او با بیلماز اس لے کا نا بیلماز اس لے کا نا گورا چھو او بیلماز اس طرح ولا گے دے خو بیلماز اس لے ادغا او با دغا نلکیش نورا پیپو سارا ملاو دی کا نا ملاو دی ٹینکائی چی دغا او با دی کا نا نو دا بیلماز اس لے ادغا ذریعے سر ٹینکائی والے بیلماز اس لے چی ٹینکائی والے بیلماز ٹینکائی تا کمی نرا جلان دینا زکینا آ بیلماز اس لے پاکی رے بہت سیر تھا کس پاکی غوارا کاوال نا دے شریعت والو کا منل آئے گیا بس خلاص ہے کسا شریعت تائی پاک ہے بس وے منا چھ پاک ہے دا رنگی مثال چھ چاہتا یو مفتی یو علم تو یلا چھ دا شای بس دا غصی یہ اول سیخ منا کنا وسوسو پریشانی گانو تبا واچے شے حکیم علمات رحمت اللہ علیہ بزمانے شیو کسو ایخ دا وسوسے ورغ لے تصوف میدان سے کلا چھ سڑائے ترقیو کی اللہ وال جوڑی جی بے شیطانان غٹ شیطان پر خلاص کی دا سڑائے رخطہ کی جیو کنا
بیا غٹی وسوسے پر واچے اللہ مدی محفوظ کی دا سے غٹی وسوسے کی معلومات رحمۃ اللہ علیہ فرمائش ما درے کالا تیرے کڑے دی چوسے پدڑک سروترے جان دا سے شیطان او وسوسے اقما تیر کڑی دی نیو کس سو یخت وسوسے و ورتلی شیرا تا حالت دیر خراب دا دیر برباد حالت دے دا اللہ اور فرمان ہے خاتمہ بد خراب ہے دا سے ادا سے وسوسے دی راجی نیو شیخ ترجو کا تعلیم ور کا ادا سے او کا ادا سے او کا اطمینان نہ سریش تسلا کے دن بل کا سورسا بل تورسا ہندوستان سے پلو مشائی ہو کر دے دو آخر تم مایوسی شکار کے دو کہ بس یار تو کا داسی چھ لا مرتد الا سبلا دا ڈگری طرف تلا او چھ ساو تو الا چھ داس او کا چھ تنا باون چھ یو حکیم دا تنا باون چھ حکیم علماء اخت خروجو کا کنا لا خپل لا تہ پیش کہ حضرت ما خدا سے اللہ تعالی تجود کو ادا شا کو ادا شا کو حالات تھول ور ولی کا برائے جواب در کی شرطا وال شالت تک بدالتا دا تا شیخ پکارے جی اللہ کا شیخ بنوار ہے بر دینو پخپل مخیل گیا و عبادات تے کول شیطان بدے کلر دیر گڑنگو تا سیخ کی لوائے گڑنگو تا بے کلا کلا با گنانگار نیا تا در بودے با مرتد تا نا جو کڑائی اکلا کلا با لوائے گنانگار یا تو بوسر کی جان گنے دا پیمان شیخ سر ہی شیرت کم حالات چھے نو اکی علمات تا دا حالات ولی کلا حکیم علماء رحمت اللہ علیہ وسلم چتاو حالات خراب ندی حالات سے شا حالات تا لیا دڑیر پریشانی ضرورت نستا پریشانی نو دو تلہ چی حضرت تا پا تحقیق ماندے ما اعتماد دا چتا دخفن چی موقعی که اللہ پاک بصیرت در دا خو ما تسلا نکیشی ما تسلا میں نکیشی حکیم علماء رحمت اللہ علیہ دمر بہترین جواب ورک چھ ماشاء اللہ ول نہ پوایو علی دخفن نہ واقفیت اڑ دلیل لا چھ حکیم علماء دخفن چھ مایر دا مایر ودائی چھ ماتا یتا والا تسلا اطمینان ضروری دا ڈاکٹر تا خپل تسلا ضروری بیمار تسلا نہیں ہوتا بکار بیمار ورسی کنا کلا کلا ڈاکٹر تا مائل ڈاکٹر تا ورغلا آئی او مثال دا چیک اپو کی بیمار دا سی اب طرف دل آئی ہدای جانو کا ختم گنی ڈاکٹر چی اپریشن گوری زخم گوری لا مثال نورا چیک اپو کی شالت خطرناکو کا دانا بیدائی تسلائی مریض کا دیر نارے کئی ڈاکٹر کلا کلا پورے خان دی یا نستا چشای چشاو کا اوکا روغ موٹے نو اسلائی چھے ما تا خفلا تا صلاح پشار دا ما دا تا کیک تا شیر تا حالات خراب ندا تا والی اتمنان ما تا ندا پشار دا خبرہ چھے دا تا وصلہ بیاد دا تسلی وصلہ چھوا کی چھے مو حقیق تا تا ہوائی شیخ تا تا ہوئی لہا چھے تا وال حالات خراب ندا دا حضرت خو ریا چھے گریفتار ہیں جا سے گرفتار ہے تکبر مات معلوم ہے دا شاید نو شیخ تو ویلے چارا دا ریا نہ دا اس سے خو سرمانا اس کا تبیا دا شکران تو باسے دا غ بچ کے اس نہ ریا دا دا اے پریشانی گانو تو جان سی ہے یور اللہ والے شیخ مبصر تو ویلا چې دا ریا نہ دا حالت تے خراب نہ دا خپل کار کاو سیخه منا بالفرض کا جیر دازی جی تا والا ریا ہم ہی او شیخ سویلہ چھنہ دا اللہ پاک پا دیر یا پانیتا تعذاب نمر کئی سکر چھتا خوبا سے اعتماد کرا دا جمع دا شیخ سویلہ چھ بس دا سیدہ بس دا بس دا بس دا نو تا خپل تا کی خونل تا کنا چھتا خپل دا ایکان کیا نو بارحال وساویس تا واسوسو بانے کلا سڑا پا غبان دے اکتفا کئینے مفتی رشدہ مصر مطلع اللہ علیہ جیو کسما تا رولی کلا چھ حضرت ما خوبا اسے زیور چھ مسئلہ کتا لیدہ چھے کپڑا مین جے کنا بے درے وار نشتے جے ادا درے موار با دورز ور غسرا کیا چھے این وار ہے غسرا ہو کے وہ زنتے لگ جو دا سے بلا کا کنے چھے کور جو خوئی مین جے نا وی آلے تا ہوتا ہوتا وچھے با ندی نالے وی کنا نالے با وی کنا اچھا وہ سال تو سوئی وے جوڑے سر لگ گیا ہے بے اچھا سو درے وار ونشتے جاں مثال درے وار زور کون کون ہی وار ہے اسر اوکا نا بے از وہاں چھنا ہی وار ہے دروگ نہ دکھ رہا ہے اسرہ
زمان چې دا بیلما ته ده بیا درې واره پوره کوو بیا اوسېلا درې واره انسټیج زه چې درې واره بیا زه ښځو سره کوم که نه هغې واره یې ما سره وځي ما ته شیطان وایي چې واره به روغړه لکړه وسړکي خو ډرامې کوي او خو به کاته که نه چې یاره اسماعیل پیزه روان ده چوتا ہے والا اتر راجی کپڑے پاکائے بل کارستان خیلی پاکی پاکائے وہ سپائی کو ہوتے رچے آگا دا این والا رسیق دا وہ تیرے چے ماں با دے نام این والا چے شئی والا چے آگا دا ان کو والا بیان آگا ہے بے با ان کی اسرہ کئی کپڑوں سر بنشتے جی بے نشتے جی بے نشتے جی بے ظالمہ جان والا بیخ سے پوکش دا ان کی تو اسرہ کیا خپل قوت خدا پا کپڑوں سر کا کور چے بچ رائے کیا بل کسو ایک با خواست کا وحویان و چاہ جی با جی با ڈرامی ہے کنا نو خواست پہ اکاو بکاری ہو کنا بکاری بس خواست پہ اکاو یونا سوال کاو اور دیر چیک آواز ہے اور دیر چیک آواز بیا باس کنا چیک آواز کو دیر خراب سڑی بانے لگی جی نو چاہو تیری ہو دور سیخ نہ چلا نہ کیا دور شور دے سو اکڑا ہے یارا سڑا قرآن پاک چھرا جی چھ ان انکر الاسوات لصوت الخمیر چھ بدترین آواز خروال آواز دا بدترین آواز نو خدایت تو گرلش کی وڈار سا دا دور چک چک تا ان کی کیا کنا دور چک چیخ نہ چلا نہ کیا چھ دا سنی چھ اللہ پاک خر نہ کتنا جوڑ دتا خو کیسه زین تا ورقلا ادا وه مه واخیسته چې مانه بخر جوړیږي وفتی سره وته راځي چې ما ته ګین ته یو ځان افون حضرت مانه بخر جوړیږي نه ولې چې شایدي ما ته کسانو ویل چې قرآن پاک سره اخلي دي چې څوک چې چې راګیږي کنه بس یو نه به اخر جوړیږي وزن خو دوره پازاب نشې خو مه ورکتا کیسا با اور چی گیر جان تا گورا چی دا سنی انسان کا خر چرنگا آچا شپیا اور آجا پا دقا سوچ کن چی مانا با استعمال خر جوڑی جی تا تا اللہ پاک کلم در کڑای دا مجھا کن دیکن انگران با تا تا در جی ما تا صحیح خبر ہو کنا چی دا با خر جوڑی جی کنا ما کوا نجوڑی جی سڑا چاپ تری تو باو کڑا خواست پریدا نجوڑی جی خر چور جی بیاو وسی اخیر تا پا فون مانے کار نکے دا درولی سا تر آگا ہے حضرت مایو عرض را وڑائی دا خدا ہے تو گورا بس تاو علی علی میرا وڑی دا اللہ و رسول واسطہ در کون ما تا صحیح خبر ہو کذب خر جوڑی دا کانا مفتی صاحبی علی چھ مایل چھ بواڑی دے بل کار بنا کیا ہے نو بل چا تا ٹھیم ورکو اتاک کشا لیتا یار ہما کو جان نہ دے ونا جوڑ کے سڑیا نہ بخر جوڑے دے نہ بجوڑے دے آ تے ویرا لاڑسی چھ دو ورا جوسی بیار آسی اخر تو متی سارا مت اللہ علیہ لا کراچی نہ خیر پور ترا کلاو خپل کڑی تا تلی چو خیر پور ترا گا لا سڑائے دومرا شیک سڑا او لا سے پتہ کولے چھ پتہ او تو لگا چھ مفتی صاحب خیر پور ترا کلاایلا خیر پور تا پسرا گا چه داور بیا پتا لکن داور میں آخری پتا دے شیر توی علا اوست چه دار آقا کنا واسم سیتا ارور سر ناس تو اوست ارور تو تایی چاکا دا دا غریب گاش سپا عذاب دا اوست تخت میں دور دی رویل چه نبا جوڑی دی خار سڑیا نجوڑی دی خار وحمین چاولا منین قطر شلکالا ہوتا ہے چه دا پاکتا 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 لے وینا نا پاکتا یارا وہ دیس لوگ غسل دا پاک دی دا کٹونا پاک دی دا لوٹے پاک دی دا شای پاک دا دا اوبا پاک دی دا نمانی چاوالا وی اچھ ما تاویلا چا حضرت سخو دیر سپر میں روکا دیر سڑا سنکو تا چونکہ اللہ وال سڑا ہے او ما بل چاوالے فتوے بانے مسئلے بانے اعتماد نکی ری ما تا دا وروائی شیارا زبا خر جو آئی رکالا مفتی صاحب چې ورور ته کیسه وکړه یې وتله چې هغه ده دا خو ډېر څوکه علاج ده دغه وس ډېر څوکه علاج ده چې کله دا وسوسه ده چې یاره خر به جوړېږي که نه شا ته لاړ ته لم جراو لمه که لم نه سلاو بس ټیک ته خر یې
اکلم دے نہ مسئلہ ہے میرے خیال نہ دیکھ تو مسئلہ کس مسئلہ تھا خیر بس رات اللہ انتاو ویرا چاہتا خلالا دغا علاج نہ پو خاتا اللہ منے وہم نہ بچ کی دغ شیطان ظالم بچ نہ خری بتا منے کئی بیا ویرا چا اخر تا بیار پسر آقا کیا چاہیتا ویسی حضرت تو خوڑی رسطلہ اسلام تو فاستو صلی اللہ علیہ وسلم اچھا دماغ میں جاتی ہو سے مولی کے لی ماں تا شیطان وائی تبا خر جوڑی ہے جا ماں زین تا دور آچھا دلے دا دا وارتا خیری خبر ماں تا ہوکا مفتی زارہ قطر اللہ علیہ اسمائی سے دگا سی علاج ہو سنے کی جتوان دختر بہت بل چل کے ویرہ ماں تیرے چھے آو خر با جوڑی ہے جوڑی ہے با جوڑی ہے با آو ایلا چھے دخوا دے چقیت تشوری کرے ادھر لفتا چھے زارا برنگیش آو ایلا چھے زباد گورا تا غڑائی تبا زکیہ مات پورا جلاسا چھوں چھتا مات دا چھے کی کڑی دی گنا زخوا با اس رشتے ہیں جوڑی ہے زبا اللہ پاک تا گلہ کن شرد ایو مولی چا پل زورا گنا ماتے صحیح خبر نکولا خدا تو گورا رسول تو گورا قرآن تو گورا چھتا ور بخیر ناس پالا چھتا بخار جوڑی رہے کلا مفتی زہر گاو دے چھے نا جوڑی رہے ویرا زورا تیز لارا ہے چھے بیار میں دا سڑا ہے نا ولی دا ویرا سکر کھا بیار آقلا ہے ویرا سکر بیار تو ہے چھے خار جوڑی بیرشتا جوڑی رہے بس لارا پسے ورک سنو نا خبر چھے وہمین دیر زیاد پکشالے غریبان کے کڑی بل یو کسو لا یو حدیث مبارک تا وہم بارے چھے ابن عباس رضی اللہ عنہما انا روایت تا چھے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تا چا پوچھتنا دے اکڑا چھے ایو الادیان احب الاللہ تول دینانو چھے اللہ پاک تا بہترین دین او محبوب دین چشائدہ نبی علیہ السلام تو فرمیلا الخنیفیت السمحا سیدھا راستہ قرآن و سنت مطابق صحیح عقیدہ و صحیح عمل او اہل سنت والجماعت والا عقیدہ و عمل او السمحا آسان دین آسان لار تا سوچ کو چی شریعت مطہرہ پا احکامات وانے سڑائے عمل کئی دا آسان دا کا سڑائے وہم پس لڑائے دا آسان دا شریعت مطہرہ پاکی اور ناپاکی بارے چھے چور بہترین مشتا آسانے نے جوڑے کڑے دی چہرا دغا سے او کبل دیا پاکے دا سے او کبل دیا پاکے او مرا دا چھے کپڑوں سرا وحمیانو چھے کما غدی کا سرا دا لوئی مصیبت او تکلیف چھے مرا قریب تار سلی دوبارہ حال چونکہ عام طور باندے اے کپڑوں او پاکی اور ناپاکی وال وہم دیر زیادی حرام و حلال بارے شوک وہم نہ کہی دیر دا تا تبلیغ والیو مشرو ایک وقت تیرے چاہ گدا چوبو والا کپڑو والا دغا والا وسوسیان خموش دیر ولی دل خوی دغا والا وسوسیان موکن ولی دل چی چو کوئی شیارا زکاة ما ورکڑا ہے لکن میں دے ورکڑا ہے شیارا لکن میں دے ورکڑا ہے بیا ورکا بیا شیارا شیارا دا میں لکن میں دے ورکڑا ہے دغا وسوسیان مشیر نو ولی دل وہ زنانہ بازی زنانہ ہو کہ دیسی کپڑوہ ناپاکیہ ناپاکیہ لو شموشو دکھو سر خو خیال کئے وسوسیہ کئے خو کچیر مثال دا وسا چھے گڑے ماں زکاة میں پریدا کنا کنمی پری لا دا شمی کڑک نو دکھا والا وسوسن کئے نو چونکہ دے بارے چھے چو آسان خبر مفتی رشدہ مصر مطل اللہ علیہ والے تاثنہ کل کون چھے تاثبہ زنانہ مار دنات پر طول فائدہ ور کئے او وسوس وال جڑو سر ہو سی کلا کلا بیان پورتی رسی او کنو بیان چھو مقصود پاتا کیا جی آبیا مثال زش ٹیم والنو کر خویا نا ماشاءاللہ انا الحمدللہ پدا بیاناتو مانی تنخواماتا ملو کیا جی انا ایچا غلامی بس اللہ پاک ازاد پیدا کنا ہے و بس چمال ما خوشی دور پوری و بیان تو چلو ماشاءاللہ اکا شاہ نئی خوشا نوشاہ تا ما درخواست نور کرای چرا سما بیان تا دروازی دری سر اخلاسی دی جی دے لیکن زنانہ ہوشی مثال زنانہ ہو تو شاہ تو مشتارک میں دا چلا ولائے جی زنانہ دے ماں تخام خرجی چاملا مسئلہ ہی کٹھو نستا اسماعیلہ پیستہ دے بسری اللہ پاک نور زیادہ ورکی
صوفو وال توفیق تے اللہ پاک ورکی چارے زنان دا صوفے موفے لگی تے کچا ملا مسئلہی شے مسئلہی غسیر جی دے سیختے ٹھیک لگئی اکا بے شاپ دا ٹھیک منے کار نہ کیری نو وتے دروازہ خلاصا دا تو دروازے دے سیخہ دے وزی البتہ دا پڑھائے دے ماں بو گئی تا نرا شے چلے گینٹے نہ بدالے دا لینا آڑیا شے لا بھائی ونی میں نا چورا پورے چ اللہ پاک دا سلاو چلی جی با ساڑھے دس بجے نا چ بیان شروع سی دے دا مطلب چ ماشپیل مانجے تا ختم ہے نیت پسرائے دار آ رہے بات جو اسم آلمان سا خو بیا بانس نو بارال پاکی بارے چھے اوبو بارے چھے پاکیا نا پاکی بارے چھے دا یو اصول وارو دیر وطا سانا سی چھے اوبو اللہ پاک پاکے پیدا کرے دی اوبو نو اصل اوبو چھے دادا چھے اوبو با پاکی ہر وقت با پاکی لاو پس نا پاکی دی چھے نا پاکی وال دلیل تا سر رائے سی پستر گوئے او گورے چھارا کڑا چھی میتا سے ور وکڑے پستر گوئے او گورے چھارا دا نا پاکیا بیلمازی ور واشے دا پستر گوئے او گورے چھے دا وینا شراب وغیرہ دا گنگی دا پچھے وینا ایز پچھے پس ابا نا پاکی نورا چھے چیر تا او بمین دیا کا لشکی یا کا ڈیری کا لوٹی چھی یا کا بالتی چھی یا کا ٹینکی چھی یا کا پلوگی یا کا کور چھی چھے چیر تا ای دا شریعت تا ماتوائی چھے دا پاکی دی اس چھے پاکی دی شریعت پاکی رتا گنی نو زین پاکی گن پلے جان پریشان ہوئے تاکو عمر رضی اللہ سر کسان تلیو صحابہ کرام نو لوگی چھے او بمین دیکھڑے نو حالتا یو طلاب اللہ کوئے ہو نو غالبان سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ ایک قصد ویلا آتا مطلع چی دالتا غرا جی سور خنزران منزران جنگلی جنا ور دالتا را جی او بزن چی عمر رضی اللہ عنہ مطلع چی میں ور شو دالتا خود را جی چی کھو او دا سنب کھو شو اشوئے دیدا مطلب لا چھ چیر تا او بمین دے کے ازائیرہ باندے یقینی دلیل تا سر نہیں لا پاک گنے سکھ پہ استعمال ہے تا خپل نہیں لی دلے نورا کا مثال لیٹرین والے اوپ دی لیٹرین وال چپل دی لا لوٹے چھو اوپا تسلی دی لا سنجا والے اوپ دی لا مثال بلا چیر تا او بمین دے کرے چھنا پاکی وال دلیل نہیں سر دابا پاک گنے لے سی پاکی بھائی اسی دا کسی پاکی دی سوکیت تا کنا کپڑا دا اچھا شاکا توی ایسی دا ناپاکی دی نو ناپاکو بو پاکونے والا سان ترکیب یو لوٹا دا لا یکینی ناپاکا دا لا توی ایسی ناپاکا دا اس پدا سرنگا پاکی ہے نیما لوٹا دا لا نیما بالتای دا شما دارا بلا بالتای اتر واخلا آدا سے پورتا پہنچا لا لوٹا پورتا پہنچا چھے پدگا لوٹے باندے اوبدا سے واڑے جی لوٹا پاکس لا اوبو پاکس لا شای پاکس لا لائے نالکہی تا ہونچا باشے ہوتا ہونچا لوٹا ہوتا ہونچا چھے ڈکا سیا اوبو پر تیرے سی بس ہر شای پاکس لا طلاب دلا مثال ٹینکی دا نو یو طرف نا مثال اوبو تر جاری کا بل طرف نا دالے لو باسا چی سرنگا اوبو دا سے سر بیا جی دالے اوتر گڑے سلے علی پو بائی دلے ٹینکی اشار پاک سلو کپڑی دی نا پاکے کپڑی دی بیلمازی پشکاری نا مثال جواتا نا لپو کہ جواتا ہی خواہ بلا درے کے نو واشنگ مشین نہ دے کپڑے رو باس لے سوکا طریقہ نو نلکے تے ونچا چے سرنگا بالٹائی باندھی اوپر تیرے سی دا کپڑے پاکس لے ا بالٹائی لاس تی بالٹائی پاکس لا اوبو پاکس لے اشا پاکس لے دا سوکے تا کنا دا سوکے تو نے کیو سرایا عمل کئی نو وفاس ونی زور سی پاس لڑیر کا سانچ کملا لیٹین والے اوبا چپلا لوٹے ہر شای بیلماز گنی لا بیلماز ندی چورا پورے چھتا تا یکینی داسنی بالوما چھارا دخ شیتا ما ولی دلے چھمی تازے لا گنگی پا ولا گے دا پس او بیلمازی نورا بیلماز چشایی نا دگا سوکیت وانے اللہ پاک چاسو مشت دین اس خوبا نے عمل تو فکر آکی او اللہ پاک چا چھ دا وہم مسئلہی اللہ دے وسوسو بارے چھے لا قائد بارے چھے لا مثال اللہ رسول بارے چھے لا پاکیا نا پاکی بارے چھے اللہ پاک سے طول و تعالی دے مرزنا نجات کاملہ نصیب کی لا چونکہ بازی زنانہ دے چھوئے نکلہ گریفتارے سی لا مردانہ نو طول کور اسر پریشانی
نو کچیر تا دا نسخو بانے عملو کو چاہت کچی مفتی رشدہ مصر خطو اللہ علیہ نسخی دی نو اللہ پاک ودو برا کسرا دا وہم بالکل بے خبونے عدباسی ربنا تکبل منا انکانتو